صدق الله العظيم. درود شریف په شوق وایه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعین. معزز علماء کرامو، دغه مجلس حاضرین مسلمانانو رونو او د قاری سے محترم په کور کې ډیرو درنو محترمو خويندو میندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ما نمخ کې بیانم شوه دی او مداحین د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نظم کې او پناتونو کې صفات او مدحم کړی دا. الحمدلله درې خبرې دي زمانونو او مختصرا د تدری وانا راغونډو. یو خبره خدا چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت پاک سره د مجلس تعلق دی. نمبر 1 غټ برکت هم دغه دی، غټ مقصد هم دغه دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت پاک بیان وشي، د هغه سره د عقیدت او د محبت اظهار وشي او د مونږ تاسو د راوستو مقصد سره چې زنانو مونږ تاسو په ټولو کې د خپل خپل پیغمبر محبت او مینا او هغه سره عقیدت دا په دې ځل کې وردن نشي، تازه شي تازه شي خبره تازه شي. نمبر 1 دویم د دې په کور کې د زنانو مدرسه هم ده. الحمدلله ډیر خدمت پکې کېږي د زنانو متعلق یو دوه ټکي خبره. او دریم د ډیر علماو مشایخو او د نیکانو په دعاګانو باندې په بیت الله شریف کې په دعاګانو الله پاک بخاری سے محترم فضل کړی دی، بلکې د بدوی هم کې دی په محترم اهلیه رحم او کرم کړی دی چې خدای پاک ولې ماشوم بچي ور کړی او پاغي مونږ ډیر زیات خوشاله یو. الحمدلله ما قاری سے تل د په حرم مبارک کې وې، ما وی قاری سے پتام خوشاله او د ماشوم په والدې ډیر زیات خوشاله ما چې خدای پاک بینوا نکړه الله ولا بچي ورکاو. نو هغه به یو ټکی ویم او دا بدعا کو چې خدای پاک دې دا هغه ماشوم بچي زندگی د شریعت د رسول الله مبارک د سنت مطابق دا څخه کله جوړه کی چې پر لکه د الله او د رسول او د قران او د دین مې نه، بلکې ما خو قاری سپته وي مې ان شاء الله دې بچی نه به خدای پاک خیر عالم جوړي. مهنت وکاو چې خدای پاک ته د رسول الله مبارک د حدیث او د قران شریف خل عالم جوړ کړي. زمانونو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره سبحان الله ما سره به یو ده اوهو بهرام اقصاد خدای پاک مسلمان کو مجوسیت نه توبه او راغ اعلان وکا وې زما په منډه کې چې څوکم خدمت کوي کار کوي دا به مسلمانی او که غیر مسلمي دي یا دي مسلمان شي ټول د منډه نو قران خدای مسلمانان کړ. اس زمارونو دې کې دوه خبرو ته اشاره ته دوه خبرې ده کوم خبره ملره دې نه رونه ولا یو دا قرآن شریف کې الله فرمایي چې کافر نیک عملو کی باغی خدای غلا اجر نه ورکړي. وقدمنا الى ما عملوا من عمل وجعلناه هباء منثورا. خبره ختم. د دنیا دا کافر لباز علما لیکي حدیثو کې شتا چې د دنیا دا خوشاله د پنه عمل خدای ورکړي، خدای کم نیک عمل سره چې ایمان نه اخرت کې څه اعتبار نشته. دا چون دي چې دا کم د نور زریخ کاری د قصبه اسبمنی ختم او کسراب بقیعه يحسبه الظمآن ماء. چې قیامت یو ګوري نو د تبدا سه خوره خوره بوته لکه وبوخ کاری چې ورشه به دوزخی. لیکن مجوسی دے کافر دے مونږ به ته د دنیا په اعتبار نه کمل وایو، نور ایمان وسره نشتا د خدای په نس غیر مقبول. خدا سے د پیغمبر د نوسو سره محبت او مینه انجام څه شو کافر ته په خدای ایمان ور نصیب کړي. کافر ته او د پیغمبر مبارک سره په جنت کې او ځای کوي. نو زمارونو چې د پیغمبر د نوسو سره د کافر د حال نو چې مسلمان د رسول الله مبارک د نسب سره او مسلمان د حضور پاک سره مينو کې انجام بيسي. و سبحان الله حضور د ایمان نه خدا خدای محبت مقصد بس زمانو چې اندر واضح حکم مقصد دا چې د رسول الله مبارک اتباع وکړو.
داغه د سنتو تابعداري وکړو چې زموږ عقیده داغه د عقیده په شان شي، زموږ اعمال داغه د اعمالو په شان شي، زموږ اخلاق داغه د اخلاقو په شان شي، زموږ کردار داغه د کردار په شان شي. دغه مینه ده. او که یو سړی ډیر وي زما مینه ده، اعمال کردار د رسول الله په شان نه دي، دا غلطه باندې روان. اخلاق به ما کې پیغمبر مبارک پیدا کو، سنتو داغه دیره کې دنه بوسېږي، بالکل په سنتو کې دنه. حضرت عثمان رضی الله عنه بڑے والی دي، او چا وته وی دا بڑے دی ولی والی دي، خلک در پورې خان دي، دا پرې د وخت کا دا لنګ دی. اوهو اترک سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم لهؤلاء الحمقاء، دې قمقلو د وجه د پیغمبر سنت پرې دم. والله هذه اذرت رسول الله صلی الله علیه وسلم، قسم دې د پیغمبر مبارک د لنګ زې دقه دی. بل صحابین نوړې غورځيږي او راخلی خلیتا چي خورې ته غورځي او خلق وتوي حذیفه خلق در پورې خان دي زمکه د نوړې چې تکړه. اوهو اسوي وی دا پیغمبر سنت دې قمقلو لپاره قسم په خدای حضور پاک فرمایي چې نوړې په خورو کې پریوزي خورې ته غورځو باقي خلیتا واچ. نمبر 2 مورس 2 مسله نو دا به محبت عقیدت او دا مقصد دی ان شاء الله. زمون قاری فرمان صاحب محترم او مکرم د دې رور مبین صاحب د دوی کور خلکو چې دا کم استنظام جوړ کړی دی ګوره مقصد دا یو. نمبر 2 د زنانو مدرسه ده. الحمدلله دې زمانہ کې تاسو خو به د علماو مدرسه کې تقریر وره، جمعات کې به ته وره، په جمعه کې به ته وره، په مقبره کې به وره. زنانه بس کوي دی به قران نه زکي، دی به دین نه زکي. اللہ قرآن شریف کی فرمائی یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان خاوندانو، قو انفسکم و اهلیکم نارا، ځان خزا بچی اور نه بچ کې، دا دوزخ اور مراد ده. وقودها الناس والحجاره، دا په موږ لازمه ده. ګردونوا چې څومره زنانه د ما आवाज اوري دا مدرسه ډکه کې، او غیر چا پیره چې څومره زنانه دي په لخوې دلونه راولېږي. تاسو له خدای سره مقدر کړی دا، 1 روپیا هم نه لګي، 1 پیسې هم نه لګي، مفتو کې د تعلیم دلته ملاويږي، بچو تم قران خود لیکيږي، دینه به फायदा اخلي زنانا. کني الله به تاسو کوي، د خپل غاړه خلاص کړه، الله به تاسو کوي. او دریمه خبره د خدای بچي ورکړي دي، خدای دې وطن کمال صالح لوي بچي صاحب من د رسول الله مبارک سلور زامنو، څوک درې یادای طاهر او طیب وي د یو کس نومو، او څوک سلور یادای قاسم طاهر طیب ابراهیم علیهم السلام. خدای دې په آخرت سلامتی او جنتونه نصیب وګرځي. دا کشر بچیو چې دا ابراهیم دا په مدینه منوره کې پیدا شوی دی، د ماریه قبطیه نه. او دا 3 بچی د حضرت خدیجه، دا کرکوټه بچی چې کله پیدا شو نیو زنانه له ور کال ته رواج دو چې ماشوم به زنانه لپاره ول ورکاو. رسول الله مبارک یو صحابي وای یو ځل ورغه ماشوم ولا راوست نو دې پوزه ته بنځې ک بویا او به او خلاو به یا شمه لفظ دی بویا او به او ځان ته بنځې کا دومره وته خوشاله. نو بیا یو ورځ اطلاع رااله وراشه هغه ماشوم بیمار دی، نو چې ورغه د رسول الله مبارک کې تسوت نو خپل کوسترګو نو وخ کې به دی ان علی فراقک یا ابراهیم لمحزونون، ابراهیم استا په جدای لري خپي بچي خو جدا شه دی کنه. او د بچی د پاره حکم سره دین به وتاخه علمو سبیانکو منذ وتوخای او مبنا او سبن کې د وو کالی او چې الله سو تورسی او بیا مون نه کوي فضربوهم علیها بیا وها چې عادت چې د مخ کنه د بچو خ تربیت پکار دي، کله تربیت خپل ماشومانو ته د حضرت عبد الله ابن عباس ته ماشومانو قصه وکي، د حضرت انس ته ماشومانو قصه وکي، د حضرت جابر ابن سموره رضی الله عنه د ماشومانو قصه وکي. هغه څه شوق پیدا شي. مونږ ماشومان ټول په فیسبوکونو ور سر کړی، مونږ ماشومان ټول په نت ور سر کړی دي، مونږ ماشومان ټول له لاس کې د گمراهۍ سيزونه ور کړی دي، بس بچی پیشه او گمراهي پیشه. نه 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 صاحب، ماشومان د رسول الله مبارک د سنت او د دایره اعلان دی وکوي ان شاء الله. ها ان شاء الله دا سو خبره مې تاسو په خدمت کې عرض کړلې. او مونږ قاری صاحب نمړ نه کیږي او د موږ نمړ نه کیږي او څومره خپل خلک راغون کړي دي ماشاء الله. دا پزله کې چې د دین کوم مینه ده، د علماء کوم مینه ده، صالحینو کوم محبت ته تاسو ته معلوم دي، موږ ته معلوم دي. ها او صدقه خیرات دي په دې میاش کې عموما دا ټول کوي، اسیم کوي او په دې میاش کې د رسول الله مبارک دا
پیدایش د ولادت مبارک نو دعا وته د جمع کې الہ العالمین د ټول اعمال قبول کې خدای د په جون کې برکت واچي د والدې سه به ته دعا کې ډېر نیک بنیادم دی ډېر پاک بنیادم دی او دی ډېر په اخلاص خدمت کوي چې هغه الله روغ صحت ورکي الله ول عافیت ورکي کور کې چې څومره زنانه دي الله د زنانو په سروري د حیا صادر واچي د پردې صادر واچي او دغه ماشوم او نور ماشومان ټول الله دیندار الوي کې خدای غېږي دا نارینه اولاد نه دواړو بیبيانو ډکه کې او دې په خوشاله کې او دا بچي د لوفرو د جون نو ساته دا بچي عالمان کې او ته حافظان کې د قران شریف او ته دیندار او صالحان لوي کې او چې څومره د دې مبین صاحب دي د دوی رونه او چې څومره رشتہ داران دي الله اتفاق نصیب کې خدای ته د فتنو نو ساته الله د فتونو نو ساته الله د حاسدینو د حسد نو ساته د شریانو د شر نو ساته د بغضیانو د بغضونو نو ساته